السلام علیکم دوستانو امیر کمپیوٹر اکیڈمی ڈسٹرکٹ دکیل طرف زخنن بیا نی ویڈیو سره تاسو په خدمت کې حاضر ما دوستانو ما سی په ایم ایس ورډ کې لیسن نمبر 1 ویڈیو ریکارډ کړی ولنن براسو یا لیسن نمبر 2 ویڈیو په سبق نمبر 2 کې به موږ دا دریم گروپ سره سٹارټ واخو یا نو دوستانو کچر تاسو زموږ چینل نیو سبسکرایب کړی زموږ چینل سبسکرایب کیا دغه چینل له مدد څخه به انشاءالله ستاسو د کمپیوټر کمپلیټ کورس ترلاسه کړئ دوستانو موږ براسو نن دویم لیکچر دی لیسن نمبر 2 او په لیسن نمبر 2 کې به موږ پیراګراف ګروپ وایي په پیراګراف ګروپ کې به موږ کوم اپشن یوز کوو او پیراګراف ګروپ د چیرته لپاره یوز کاږي یا دغه پیراګراف ګروپ ته زرا له ما دلته ما سلیکل الریډي کړی دی نو اوس کچری زو غواړم چې دغه لیکل سیما کم کړی دی دا هیډ آن د انسرټ ټیب کدا زه د پیج پر سنټر باندې وغواړم چې دغه دراسي مشته د پیج پر سنټر باندې لمر څه ګوره دلته موجود دی کنټرول ای د سنټر شارټ ته کپ کیبورډ کې مش کنټرول ای یوز کو او کراس پر دغه اپشن باندې کلیک کو دا آن د انسرټ ټیب لیکل سی کوم مش په هیډینګ کې کړی دی هغه لیکل مور د پیج پر سنټر باندې رااله کوم جو غواړو چې لیفت سایډ لز سی دلته به کلیک کنټرول ال د لیفت شارټ ته او کوم جو غواړو چې رائټ سایډ لز سی دلته به کلیک او رائټ سایډ ته رااله بل اپشن دی دوستانو لمر سره جسټیفای جسټیفای مطلب ترتیب دینا کنټرول جی د در شارټ ته کزه دا سلیکټ کما او دلته راسه ما جسټیفای باندې کلیک کوم دا لاینونه تاسو وینئ چې دلته یو لاین چې دی هغه تر دی بل کم دی یا بل بیا تر دی بل بیا سره کم دی بې ترتیب دی یا که زه وغواړم چې دا دی بالکل په ترتیب باندې راشي دغه لاینونه لکه کم چې دا پر ترتیب باندې راغلي دا هغه دپاره موږ سره جسټیفای موجود دی کنټرول جی د در شارت زه به راسم دلته به کلیک کوم پر جسټیفای باندې نو تاسو وینئ دغه اېسې کم لاینونه ول تر او بر ول سره یو تر او یو کم او هغه سره لیول کې رال بعد لاغه زخه ګوره دلته لمر سره موجود دی لاین سپیسینګ لاین سپیسینګ سی کم دی تصویر یې دغه یو لاین دغه دی ما تقریبا دغه سلور لاین سلیکټ کړ او په سلور لاین کې سی کم فاصله ده یو کین ایزلی چینج د فارمیټینګ یو دغه لاین دی دویم ورپسې سلیکټ ټیکس فرام دغه لاین په مابین سی کم لاین سپیسینګ دی کم دی یا زیات دی که موږ وغواړو چې لاین سپیسینګ دی کم سی دلته په کلیک کو د دوی لاین سپیسینګ کم سو کدل ته موږ راسو یا سی زیات دی سی یا 1.5 چې زیات دی که موږ وغواړو چې مزید دی زیات سی یا 3 نور زیات دی نو د هر یو لاین سوا خطر بل لاین پوری مابین کې فاصله سوله بل لاین سوا خطر بل لاین پوری مابین کې فاصله سوله که موږ وغواړو چې دا دی بالکل کم سي نو یوز کاږي نارمل 1.0 دلته به موږ کلیک کو یا د دغه به لاین سپیسینګ کم سي بعد له هغه څخه دلته موږ ته سي کم دی دا یو کلر دی یا بیکګراوند کلر مخکې راغلی و دلته هم راغلی دی او بل ټیبل دی که موږ وغواړو چې دا زموږ لیکل دی په ټیبل کې راسي یا دلته به کلیک کو زموږ لیکل په یو ټیبل کې راغلی بیرته موږ ختمو را به سودلته به کلیک کو یا نو بارډر یو بارډر رااله ټیبل بارډر دلته به کلیک کو بیرته بارډر ختم لاغه په بعد به موږ را سودلته موږ یو اپشن دی یا شو اور هایډ انویزیبل دو لویل کاجی دوی اپشن ته سیده انویزیبل ویل کاجی که دلته کلیک کما یو پیراګراف دا دی دغه تر دویم پیراګراف دا دی دریم دا دی سلرم سټارټ اوس کم موږ لیکو یا ته هر پیراګراف ل یو ډاټ کوم دی هغه شو سو انویزیبل دی ته ویل کاږي که بیرته موږ ختمو را به سودلته به کلیک کو بیرته ختم دی ته بلټ نمبرینګ ویل کاږي که موږ وغواړو چې یو بلټ نمبرینګ یو ډاټ دلته موږ ورته هر پیراګراف له یو ډاټ یو چیک نشان دغه ته رقم سټایل ته غواړي هغه باندې کلیپ کلیک کا هر پیراګراف له به یو یو ډاټ راسي اوس که زه راسم دا ګډ سلیکټ کړم کنټرول اے او اوس بلټ نمبرینګ لري اس نو سونی پیراګراف تیز موږ په پیج کې او هر پیج ته به یو بلټ نمبرینګ ډاټ شوز
مزید بلټ نمبرینګ دا دویم اپشن باندې بیا مزید بلټ نمبرینګ دی دا تر انګریزي نمبرینګ واړی اردو غواړی ای ټی سی وغیرہ چې کوم بلټ نمبرینګ یو ډاټس ته غواړی هغه به موږ د پیراګراف سٹارٹ کی شو سی موشت بعد لاغز خکموش و غارو دیتا سی کم دی انکریز اور ڈیکریز ویل کارشی اوز کا ذرا سم دلتا کلک کما دلتا کلکوم دا انکریز کارشی مخت بڑا وارشی کزا بیرتا و غارم سی ڈیکریز دی سیا نو بیرتا واپس چا کم زائی باندی نکل ول هغه ځای لا به بیرته نارمل راځي A to Z سی کوم دی سورت ترتیب دینا اسینڈنگ کوم جو غواړو دغه پیراګراف لا ترتیب ورکو اسینڈنگ دلته به کلیک کو اوکے بای کو دا یو اسینڈنگ یو ترتیب کون کوي دی دغه لا مثال یو نوم مر لیکلای دی سی اے سا مثال امیر بی سا دغا ترا لبزون دیا بخت محمد ای ٹی سی وغیرہ نمون سی کم رازی لے اے سا بی داشت ترا تر زیت پوری کمو جو غالو سی آغا پر لیول کو یا دلتا با کلک کو نو اے ٹو زیت لے اے سی کم نمان وی دغا ترا تر زیت پوری پر ترتیب برازی کا زیت تو اے وغالو نو با زیت بالا سی زیت بالا نمان پر ترتیب برازی بعد لاغا سموش ترا دوستانو بل اپشن موجود دیا دا یو نو سپیس کزه و غواړم ګوره په سټایل کې سټایل ګروپ کې لمر ته نو سپیس بالکل د دوی فاصله سی کومه د هغه به ختم سی کومه غواړو سی زیاته دي سی یو سټایل کې تراسي په دا سټایل براسي 2 نمبر سټایل 3 نمبر سټایل او 4 نمبر سټایل دلته بیا نمونه دی ک ای ٹی سی دلته مشکل کو پردا بٹن باندې بخي ډیر یو سټایلونه لمر سره موجود دي کدل تا کلک کلیر فارمیٹنگ واپس سٹائل ختم فائنڈ اینڈ ریپلیس یو پینڈ دیبل ریپلیس دی کپر فائنڈ بانی زا کلک کما را سندل تا یو ورد ورد سرچ کما سی آن او این آن زب را سما دل تا با ٹائپ کم فائنڈ اینڈ ریپلیس کی O N پر پینڈ باندې به کلیک آن ګور تاسو وینئ چې دلته د مالې سلیکټ کای کوم مزید بیا دلته کلیک کوم چې بل ځای وو او ان دغه تر هر ځای چې او ان وو هغه به موږ لا سلیکټ کوي را به سمور ریپلیس لا کچر ته زدا ختم کم او ریپلیس باندې کلیک کم دلته ولي کم د ٹی ایچ ای اور فائنڈ د سی کم د اغه مور له سلیکټ کای په پیج کې ګوره د دادې راغله د خیر زبدل تلیکل لښ کوم چې تاسو ټایټ سر په خلاصي باقی لیکل بزا ڈیلیٹ کم وہ دسا اپشن مشت موجود دی زبرا سمدل تب د ماو لکا داوی نے سی دی سلیکٹ کا او زبا غوالن سی ریفلیس وی دا دی چین سیا لیاو بل نام زخ آغا نوم سی کم او سمجھ برت لیکو زبرتا ان دیٹ پر نام دی دا چین سی ٹی اوس بزرا سما ریپلیس کی بدل ته کلیک کوم بل کما سی دا خو د مر لیکلای دی فائنڈ مرته سرچ کا تلاشی کا لاغه په بعد براسو یا دلته ب کلیک کوم بل کوم ٹی ایچ اے ٹی دټ اور ریپلیس آل باندې کوم مش کلیک کای سی له مش تر سونی په پیج لیکلی کی ٹی ایچ ای د لیکلې او د پر ځای به مر له دټ راځي که صرف ریپلیس باندې موږ کلیک کړی سی کم یو مرله شو کړی و سلیکټ کړی و هغه به چینج دلته کلیک کوم دا د سی کم دی دا
تاسمینه دا به اتوماتیک خپل چین چې د ریپلیس په مدد باندې پر دا د سکم دی هغه د ډیټ په مدد باندې چین شو د ریپلیس په مدد چین شو د ډیټ پر نامو باندې نو تھینکس فار واچنګ دوستانو امید لرم چې روغ جوړ خوشاله به یاست کوم زینو ملګرو سی مزموش ویډیو کتلی وی دا غو د پاره دا ریکوست سیس مش چینل سبسکرایب کړئ الله حافظ